پارٹی مشران کم او فیصله وکړه خو هغه کس ته ورکړي چې کم په میرټي او کم منډه والی شي او کم منډه یې هم مقابله کولی شي. او بهرین تحصیل کې چې کم دی نو هلته کې متعلق مشکل دغه نه پیدا شوی دی د جعفر شاه نه چې جعفر شاه زمونږ ایکس کینډیډیټ وو دوه پیری کینډیډیټ پاتې او بهر دغه خبره دغه د مسله چې کم دی دی دغه کینډیډیټ وو دغه. بسم الله الرحمن الرحیم. درنه سوال کتون کو زیم سلیم اتر او تاسو ګوره پروگرام درنه سوال کتون کو څنګه تاسو ته علم دې چیرې په ټول صبح خیبر پختونخوا کې کم چې بلدیاتی اولنې کم مرحله چې واغه پوره شوې ده او دا غي نه رسټو وسو دویمه کم مرحله چې دا هغه 27 مارچ چې کم الیکشن کمیشن اعلان کړی دا غي مطابق بدلته کې د بلدیاتو دویمه کم حصہ چې دا غو بدلته کې کیږي منعقد کیږي او دا هغه د پاره کې تاسو ګوري څنګه چې د خیبر پختونخوا نوري ولس ازلاو کې دغه شوی دي انتخابات شوی دي دغه سي دا نور باقی منده کم ازلا چې دی پای کې زمنګ سواد دی ملکن ډیویژن تنه ضلع دي هغه کې چې دی الیکشن به کیږي او دا سره سره دلته کې کم سیاسي ګوندونه چې دی هغه خپل تیاریاں شروع کړی دي او دلته کې کوم یو طرف ته ګورو حکومتي پارټي دا اغي چې دي دلته کې د خپل کوم امیدواران چې دي متوقع دا اغي نه کاغذونه مختلف دي تر اوسه پوری کوم اطلاعات چې دي هغه چې را د 33-34 کسان چې دي هغه د پی ٹی آی کوم دلته کې خواهشمن امیدواران چې دي هغه چې دي خپل کاغذونه دلته کې کوم چې د ریډیک چیئرمین دی ایم پی اے فضل حکیم خان دا په دفتر کې چې دي جمع کړی دي او دا غي نه رسته هغه چې دي مخې ته چې دي هغه لیکلي دي د سره سره کتا سو ګورې دلته کې نور کم سیاسي ګوندونه چې دي هغه هم د خپل پارټیانو کم نامزد امیدواران چې دي هغه ته نه هم کاغذونه اغست دي او بل طرف ته ګورو نو ان پی د ټولو نه اولنې پارټي دا چې هغه د خپل و تحصیلونو د سواد تی پاره کې هغه د 15 تحصیلونو چې دي د خپل نامزد امیدوارانو اعلان کړی دی. نن موږ کوشش کوو چې را سمره چې هم د سواد سیاسي ګوندونه دي د سواد چې دلته کې کم سیاسي جماعتونه دي د هغوی د دغه لپاره د الیکشن د بلدیاتي الیکشن لپاره د هغوی تیاریاں سدي او د هغوی به دلته کې لایح عمل سي نو د هغې لپاره موږ یو پروګرام چې دی هغه دغه کړی دی جوړ کړی دی چې را موږ به د هرې پارټۍ روزانه بیسمانی یا تواتر سره سٹیپ بای سٹیپ چې دی موږ به د هرې دوه کم سیاسي جماعتونو چې دی د هغوی د دلته کې چې د ضلع په سطح باندې هغوی کم مشران دي د هغوی سره به خبرې اترې کوو او د هغوی نه به د دغې بلدیاتي انتخاباتو د تیاری حوالې سره چې دی د هغوی رای به اخلو او د هغوی دلته کې به صلاحي عملي په هغې به د هغوی سره خبرې اترې کوو. نو هم دغې اولنې کم پروګرام چې دی هغه موږ نن چې دی شیډول کړی دی او د هغې تحت چې دی موږ نن چې دی د پی ٹی آی کم دلته کې دغه چې دی حکمران جماعت دی دا غي د فضل حکیم خان سره موږ خبرې اترې کړې دي ور سره سره د ان پی چې کم دلته کې اولنې سټیپ هغه غستې دی په ټول سیاسي ګوندونو کې دا غي د جنرال سیکرټري چې دی د ضلع سوات خواجه خان سره موږ سره خبرې اترې کړې دي د اول رازو فضل حکیم خان ته کم چې د پی ٹی آی دلته کې دغه دی د ډیریکټ چیئرمین هم دی ایم پی ای هم دی او هغه چې دی د صوبې په سطح باندې د دغې بلدیاتي الیکشن لپاره کوم کوارډینیټر چې دی هغه د ملکن ډیویژن مقرر شوی دی نو داغه نه تفصیلات اخلو داغه سره خبرې اترې مونږ کوو چې را د راتلونکو الیکشن بلدیاتي الیکشن د لپاره به داغوی دغه سې لای عمل وسی او تر اوسه پورې داغوی دغه سې سمره کسانو داغوی سره چې دی کاغذونه جمع کړی دي. نو په ځل حکیم خان تاسو ته خپل پروګرام کې هر کله وي چیرمن سې درته وي چې را تر اوسه پورې ستاسو د دغه چې دی سمره امیدوارانو ستاسو سره کاغذونه چې دی هغه جمع کړی دي د دې علاوه ستاسو پارټي کې مونږ ګورو چې را څنګه چې ول سزلو کې تیر الیکشن شی او پای کې ستاسو نظریاتي ورکران یا ستاسو د پارټي چې کوم اختلاف او داغې دوی نه ستاسو پارټي چې دا هغه ډیر زینو کې چې د بیلا دي کړو نو سواد کې بل د کې مونږ ګورو چې را ستاسو نظریاتي ورکران چې دي کوم دغه چې دی خفګان ظاهري او غوي جدا یو ځان له خپل دغه چې دی هغه اناونس کړی دی نو ستاسو یو خدای راته چې را ستاسو د
سواد کم چې تحصیلی با وجود د دې لپاره او د نور کم تحصیلونو چې د هغې لپاره ستاسو دلته کې د نامزد امیدوارانو کم دغه چې دي ټاکلې شوې دي تر اوسه پورې یا نه دي شوي، یا د هغې لپاره څومره امیدوارانو چې دي کاغذونه جمع کړي دي؟ د هغې سره سره دا راتم وایي چې یاره تاسو دغه کم اختلاف چې ستاسو سره لري، نظریاتي ورکر چې کم دي، کارکنان چې دي، هغوی سره ستاسو څه خبرې اترې یا څه دغه داسې شوی دی پیچپ یا رواني دي او که نه؟ فضل حکیم خان ستاسو د تفصیلات را کول ډیره زیاته مننه. کتونکو تاسو د فضل حکیم خان کمی خبرې چې دي، کم تفصیلات چې دي د دلته کې د راتلونکي کم بلدیاتي الیکشن چې دی د هغې حوالې سره هغه تفصیلات زموږ سره خبرې وکړي، تاسو هغه واورېدې. اوس لازوی این پی لا این پی چې دی هم د خپل د دې علاقې او د صوبه خیبر پختونخوا یو ډېر اهم سیاسي جماعت دی، ګوند دی، د هغوی هم دلته کې د ضلعي سواد د کم تحصیلونه چې دي د هغې لپاره هغوی خپل امیدواران چې دي نامزد کړي دي. اولنۍ پارټي ده چې یاره این پی هغوی دلته کې په اوو تحصیلونو کې د 15 تحصیلونه کم چې دي، یو پکې د مینګورې بابوزو تحصیل کم چې د دې لپاره میر دی د هغې اناؤنسمنټ کړی دی، د هغې سره سره کم چې نور کم تحصیلونه دي 15 د هغې لپاره هغوی چې دي د تحصیل چیرمین چې دي د هغې لپاره هغوی اناؤنسمنټ کړی دی. صرف بحرین او کابل چې دی هغه دوه تحصیلونه پاتې دي، د نور 15 تحصیلونه چې کم دي هغې لپاره هغوی اناؤنسمنټ کړی دی. د خواجه خان سره خبرې اترې کوو، د هغه سره موږ رابطه کړې ده. خواجه خان، د دغې بلدیاتي کم انتخابات چې را روان دي، د دې لپاره به ستاسو حکمت عملي سي او د هغې لپاره تاسو تر اوسه پورې کم کم ځای کې چې دي کم کم امیدواران یا کم کم دغه چې دي تاسو تحصیلونو کې امیدواران چې دي هغه اناؤنس کړي دي؟ جی هغه را سره لږ شریک کړئ. ډېره مهرباني. یو جهان مننه رو سری ماتر صاحب تاسو چې زموږ یو یاد کړو، زموږ آواز یو مطلب د قوم ته خلکو ته رسولو کوشش کوي. نوول خو تاسو شکریا ادا کوم. تاسو جی خبر وکړه چې د تاسو خپل تحصیلونه اناؤنس کړل، نو موږ د ما په خلکو د سیاسي پارټیانو کې لورنۍ پارټي د چاغي دا اولنی قدم واغ سو چاغي خپل فیصلې تقریبا وکړي. لکه په وو تحصیلونو کې موږ 15 تحصیلونه اناؤنس کړي دي او دوه تحصیلونه بحرین او کابل پاتې دي، او هغه به هم انشاءالله ډېر زر چې کم دی په دې امکان دی چې په دې 315 ورځو کې هغه هم اناؤنس شي. پارلیمانی بورډ اجلاس کیږي، یو اجلاس شو په هغه کې په لولنۍ مرحله کې چې کوم دی مټه اناؤنس شو، په دویمه مرحله کې دا څلور کینډیډیټ اناؤنس شو، د خوازخیل، د چارباغ، د بابوزو او د بریکوټو، او دا دوه چې کوم پاتې ان شاء الله په دویم پارلیمانی بورډ اجلاس کې امکان دی چې مطلب دا دی دا هم اناؤنس شي. نو بهرحال دا خو ګوره تر صاحب لکه تقریبا په هر سیاسي پارټۍ کې چې کوم دی مطلب دی اختلافات په هغه وخت کې سر چور کې چې کله د ټکټونو تقسیم شروع شي او ټکټونو ورکول کېږي، نو دا لازمي خبره ده چې په هغه وخت کې د اختلافات په منځ کې راځي. خو بهر هر سیاسي پارټي بیا کوشش کوي یا کم کینډیډیټ چې اناؤنس کوي هغه بیا کوشش کوي چې کم ناراضه یا خفه ملګري هغه راځي کې او د ځان سره په لار باندې روان کړي او په خپل الیکشن کمپاین سره جوړ کړي. دغه اختلافات خو دغه هدف پورې دي. تاسو دغه حواله خبر ورکړه چې یاره د مټه ده، دغه مټه کې خو تقریبا ټوله پارټي چې کوم دی په دې عبدالجبار خان باندې متفق ده. خو یو دغه چې کوم دی د ارکوټ یونیورسټي کې چې کوم دی یو ینګ الک دی، یو کس بدری دی چې هغه زما په خاطر چې ته په مخه باندې یا کونسل نه خبره پاتې شي وی دی، یا هغه کونسل اجلاس چې هغه د زلیک
کنسران په اجلاس هغې راوکتې کوم چې ضدي کنسران نو نو به خیال هغوی ضدي کنسران نه نو غالبا هغوی به دا محسوس کړي چې یاره موږ په دغه رایه کې نه شریک کړي نه هغوی یو احتجاج کړی دی خو زما په خیال هغه ډېره لویه معنی نه لري او موږ پارټي د هغوی سره لګیا یو پای کې یو شاهد توتان بي دی هغه دی یو شاستوارې والک دی څو کسان دي هغوی سره زموږ د پارټي ملګري پر کړي انشاءالله دغه ډېر زر چې کوم دی کنټرول شي او خبره وشي او بهرین تحصیل کې چې کوم دی نو هلته کې موږ لږ مشکل دغه نه پیدا شوی دی د جعفر شانه چې جعفر شاه زمونږ ایکس کینډیډیټ وو نو کې کینډیډیټ پاتې او خبر دغه خبره دغه هم د مسله چې کوم دی دی دغه کینډیډیټ او دغه حاکم شانه مې واغه د دې تحصیل د ټیکټ لپاره خبره کوله پاګې باندې هغه خپګان دغه دې پوښتنه در رسیدلې چې نن هغه مطلب خپګان لا دی او بهر د پارټي مشران پای کې لګیا دي کوشش کوي چې بهر حال هغه راځي کی هغه واپس پارټي مطلب دا غره کی هغه دا ګلو خپګان ختم کی زما به خل دغه ټیکټ دغه د پاره اشاره کړی دی ان شاء الله دا دونه ځای چې کوم دی مطلب د اختلافات په امکان دی چې دې زر ختم شي او غي چې په خپل پارټي کې کار روان کی باقي تاسو د اتر سره د سیټ ایڈجسټمنټ خبر وکړه نو بالکل زمنګ د سواد پارټي موږ هم د خپل مشرانو سره په اړه کې وو هغه سره موږ په چنونو کې دا خبره کړی دا چې دا تیر ریزلت کې بنیادی کمی دا چې په تیر داون ډیسټریټ کې ملي چنو شنو پاره کې یو طرف ته د پی ڈی ایم اتحاد او بل طرف ته حکومتي پارټي وا او موږ عوامي شر پارټي خالص په سر وړا موږ دا ویچاره دې پر لپاره پکار دا چې سیټ سیټ ایڈجسٹمنٹ وکړو اتحاد وکړو او مطلب دا دې په دغه انداز باندې خپل دي چلو باقاعده زما سره زما سره سپیشلی په خبره باندې د جماعت اسلامي ملګرو د مسلم لیگ ملګرو او د پیپل پارټي مطلب دا دې ملګرو دی باقاعده رابطې کړې دي او هغه دا ویلي چې هغه مطلب دا کې نو په دې باندې وښورت کوم او کوشش وکړو چې دا سیټ ایڈجسٹمنٹ په کوم داتا سیم د کول سره مطلب دا د لکه اتحاد خو بار د پټه د مشرانو سره به موږ غړي ستاسو دغه چې د مشرانو د دي چې تاسو د کوم پارتو سره اتحاد کوي نو موږ سره خبره کوي او دا به پرانا کې ان شاء الله موږ بیا د اتحاد نو سیټ ایڈجسٹمنٹ کوو ان شاء الله خو پروګرام دی چې ان شاء الله اتحاد وکړو اخواجه خان تاسو د تفصيلات را کول ډیره زیاته مننه کتون کو تاسو د فضل حکیم کم چې ډیډک چیرمن د پی ټی آی دلته کې سابقه د ملکن ډیویژن هم چې دی هغه صدر دا غو تفصيلات اوریدل او دا غو چې دی هغه وی چیرې موږ دلته کې خپل کینڈیڈیٹ به نامزد کوو چې را کم دلته کې هغه زمنګ په سروې بداغي د پاره کوو باقاعده او بیا به یو دغه دالې چې متفقه تور باندې به موږ یو کینڈیډیټ راولو چې را دلته کې موږ ته د کم نور صبح خې په تنخوا په دین نور ول سزلاو کې چې کم ماته مو خوړلې د اختلافاتو د وجه چې هغه دوباره ندغه کې دغه دا وینا مو چې را کم دلته کې دغه چې دی خپه ملګری چې دی دا وسره موږ را بيتي کوو خو به هم موږ دلته کې رضا کوو دین علاوه تاسو د خواجه خان د ایم پی چې کوم دلته جنرال سیکرټری دا خبرې اترې وری دي هغه مو چې را موږ دلته کې چې دی یوازې پرواز بنا کوو هغه چې دی د جماعت اسلامي پی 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 او نن سره دا غو سره د دوی را بي تیر باندې دي هغه چې را موږ بدلته کې سیټ ټو سیټ ایڈجسٹمنٹ کوو او زما خپل خیال دام دی چې را دا کم دوز دغه چې دی دوی پاتې کړی دي نو کې دې شي چې په دې باندې یا دا کم دوی چې اناونس کړی دي په دې باندې د نور پارټیانو سره دوی سیټ ټو سیټ ایڈجسٹمنٹ وکي او د دوی کوشش دا لري چې را دلته کې دوی خپل پارټۍ لا خپل کم امیدواران چې دی هغه لا ګټه راوړي د دې علاوه موږ د وګورو چې کم چې پی ټی آی دا نو پی ټی آی کې دلته کې دغه دی روان دي اختلافات خو هغه د پاره هم هغه کوشش کوي نور پارټیان دي سیاسي ګوندونه هغه هم د خپل هغه تکړه امیدوارانو در دغه د پاره مخ ته راوستو د پاره کوششونه کوي سلاګانې مشورې کوي او دغه خپل سره چې دی دلته کې د مسلم لیگ نور هم مشاورتي اجلاسونه روان دي دغه سره سره چې دی د پی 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 هم روان دي خنن کم پروگرام چې او هغه د پی ټی آی او د ایل پی حواله سره هغه چې دلته کې کومه سیاسي کم حکمت عملی ده د بلدیاتي انتخاباتو لپاره هغه استادونو مخې ته کې خو دا ان شاء الله نور داسي راتلول کې کم پروگرامونه چې دی پای کې به د نور سیاسي ګوندونو کم سیاسي حکمت عملی چې دا کومه چې د بلدیاتي انتخاباتو لپاره اوس تاسو مخته وو وسنه جوړوړم د الله په امان.